ستا په لاس د اترنګ ګل دی ستا په لاس د اترنګ ګل دی خوښ مې کابل دی ژوند په سواد کې تېرومه اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ډیر زیات خوښ یم چې د داسې بازوکه مینهوالو د ملګرو همزولو په حضور کې یم استاد اقبال شاکر صاحب دا زما دپاره ډېره لویه خبره ده چې د په وړاندې زه شعر وایم منیر بنیری چې زما ډېر ښه ملګری دی ډېر ښه شاعر دی ضمیر صاحب ته د کتاب ډېره زیاته مبارکي وایم او خوشحاله یم خبرونه به تیر شو که ستاسو اجازه یې څو شعرونه به ووایم بادشاه نوی نظم یې ورته راوړی دی بادشاه به هم درته ووایم خو د ده نه مخکې یو نوی نظم مې لیکلی هم دغې مشاعرې ته مې ساتلی و خو ژمنه به راسره دا کوئ که کوم پښتون په دغه کې خپل تصویر ګوري په دغه نظم کې خپل سیری سیری ګریوان ګوري خپل لمبه لمبه ماحول ګوري نو دغه غږ به راسره غبرګوئ د نظم عنوان دی دا زما د وطن حال دی د دې نه مخکې یو څو شعرونه دي چې ویریږم کنې پویم په هر څه پروردګاره ویریږم کنې پویم په هر څه پروردګاره حالاتو راته لاس ایښی په خوله پروردګاره ویریږم کنې پویم په هر څه پروردګاره حالاتو راته لاس ایښی په خوله پروردګاره او په دواړه به خلکو کې د سوچ خبره نه ده یوازې وژل کېږي پښتانه پروردګاره ویریږم کنې پویم په هر څه پروردګاره حالاتو راته لاس ایښی په خوله پروردګاره په دواړه به خلکو کې د سوچ خبره نه ده یوازې وژل کېږي پښتانه پروردګاره کې یو دوه درې شعرونه دي چې زما په فن او په هنر باندې د اور ولګي زما په فن او په هنر باندې د اور ولګي چې پکې فکر د خپل کام او د ولس نه کوم په دې چینه کې د انسان وینه راځي باکره مونځ د قضا شي خو په دې اوبو اودس نه کوم د نظم عنوان دی چې دا غږ به راسره بدرګه کوي چې دا زما د وطن حال دی شاکر صاحب دا زما د وطن حال دی ژوند په سور انګار ولاړ دی هر سړی په دار ولاړ دی اسرافیل ستا شپېلۍ ته منتظر ټول ښار ولاړ دی د وحشت په بلا مات یو په ګزار د جبر کات یو ګناهګار یو پښتانه یو بوج په واړه کائنات یو د بل لاس زمونږ ګریوان دی ټول جهان راته حیران دی درد مو زړه کې ځالې وکړي مړ د دې دور لقمان دی درد مزړه کې ځالې وکړې مړ د دې ډول لقمان دی د خپل حق غوښتنه نشته داغ پرشته لمنه نشته عجیبه لوبه شروع ده د پښتون پوښتنه نشته عجیبه لوبه شروع ده د پښتون پوښتنه نشته مسلط په موږ دجال دی دا زما د وطن حال دی دا زما د وطن حال دی چې په خپلو وینو رنګ یو په اور سوي یو بدرنګ یو د دوزخ خوند مسکلی په جنت کې به هم تنګ یو دا زما د وطن حال دی چې په خپلو وینو رنګ یو په اور سوي یو بدرنګ یو د دوزخ خوند مسکلی په جنت کې به هم تنګ یو ژوند زمونږ واګې د بل دی بې منزله مو منزل دی د ایمان بولي شروع د څوک مرتد دی او څوک غل دی د ایمان بولی شروع د څوک مرتد دی او څوک غل دی خپل تاریخ مو بې ابرو کړو واک اختیار مو د پردو کړو جهالت زمونږ ګواه دی چې باچا مو په توبو کړو جهالت زمون گواه دی چې باچا مو په توبو کړو کوم کمره نه گزار نشو مګر بیا هم بیدار نشو د مار خپې د لړم سترګې وشوي موږ هوښیار نشو د مار خپې د لړم سترګې وشوي موږ هوښیار نشو باد مو وړی د مور شال دی دا زما د وطن دا زما د وطن حال دی یو د لوږې نه مړ کېږي بلې سر لره ګډېږي عجیبه مسلماني ده په بل درد به خوشحالېږي دا زما د وطن حال دی یو د لوږې نه مړ کېږي بلې سر لره ګډېږي عجیبه مسلماني ده په بل درد به خوشحالېږي یو وخته په ویر ژړا کې احساس نشته په دنیا کې داسې ظلم په موږ وشو نه دی شوی کربلا کې دې لیوانو په ځنګل کې څوک د ځان پوښتنه وکړي داسې څوک را پیدا نه شو چې دا منځان وکړي سور په وینو هر دیوال دی دا زما د وطن حال دی سور په وینو هر دیوال دی دا زما د وطن حال دی دا زما د وطن حال دی عالمان یې راته مړه کړه مشران یې راته مړه کړه په سکولونو مدرسو کې ماشومان یې راته مړه کړه دا زما د وطن حال دی عالمان یې راته مړه کړه مشران یې راته مړه کړه
دا زما د وطن حال دی عالمان راته مړه کړه مشران راته مړه کړه په سکولونو مدرسو کې ماشومان راته مړه کړه پټې سترګې چوپه خولې و تنګ بیخي د ژونداني و راوتلی تېنه نه شو د خامار خوله کې پراته یو چوپه پټې سترګې چوپه خولې تنګ بیخي له ژونداني و راوتلی تېنه نه شو د خامار خوله کې پراته یو د خپل راتلونکی رانه هیر شو په لمبو کې مې ژوند تیر شو خپل راتلونکی رانه هیر شو په لمبو کې مې ژوند تیر شو چې سا نه شو اخیستلی ظلم دلته دومره ډیر شو د دې وخت هر یو فرغون ته بل موسی را پیدا نه شو چې د حق خبره وکړي بل عیسی را پیدا نه شو دې حالاتو د دې خیال دی دا زما د وطن حال دی دا زما د وطن حال دی څو پیړۍ وشوې چې ویر دی لاس او خپو کې مې زنځیر دی ویښېدل زمونږ نشته چې ویده زمونږ ضمیر دی په شعور او عقل خام یو د غلام ابن غلام یو چې خپل رور وژنو لګیا یو مین دومره په اسلام یو دا کیسه ختمه کړه خدایه دا لانجه ختمه کړه خدایه موږ له دې کفه فساد کړه اسرافیل ته مو وریاد کړه چې پوکې ورکړي قیامت چې پښتون خلاص له دې فساد کړه التجا نه دی یو سوال دی دا زما د وطن حال دی دا زما د وطن حال دی څو پیړۍ وشوې چې ویر دی لاس او خپو کې مې زنځیر دی ویښېدل زمونږ نشته چې ویده زمونږ ضمیر دی په شعور او عقل خام یو د غلام ابن غلام یو چې خپل رور وژنو لګیا یو مین دومره په اسلام یو دا کیسه ختمه کړه خدایه دا لانجه ختمه کړه خدایه د قیامت په انتظار یو دا غیمه ختمه کړه خدایه مونږ له دې کفه فساد کړه اسرافیل ته مو وریاد کړه چې پوکې ورکړي قیامت چې پښتون خلاص له دې فساد کړه التجا نه دی یو سوال دی دا زما د وطن حال دی دا زما د وطن حال دی